زمنګ اشنغرته مداري راغلو د ټول صوبې حکومت نه کاله په پښتونخوا کې حکومت او بیا تش مداري د شپږ سو کسانو لخکر سره خواغه ګرځي خو ما ته ملګرو داسې وی چې شپږ اته سوه کرسۍ پرتې وې او هغې کې منګ دنیا وکتل چې نیمې خالي وې د مداري مدارتوب اوس نور پښتانه نالي او زه د تاریان یم دا شنغر تاریخي خاوره چې د پښتو او د ایمان نه ډکه ده چرته چې پښتوني هلته به ایمانی دا یاد ساتي پښتون من حیث القوم مسلمان دی په خپل خدای او په خپل رسول مین قوم دی په دې تاریخي خاوره په کار ده چې دی راغلی و دی ودرېدلی و او د کم سه کم د چارسدې پښتانه خو ډېر کم و خدا کم دا د بار نه چې دا کم ګند را غونډ کړو خاوره کو د چارسدې وه په کار ده چې کم سه کم د چارسدې په خاوره دا ذکر کړی وې چې په تیرو نهو کالو کې د ده صوبایي حکومت د چارسدې خاورې له څه کړي زمونږ د اشنغر د پښتنو هم دا حق جوړېده چې د کم سه کم د اشنغر پښتنو ته دا وضاحت کړی وې چې درې نیم کاله د ده وفاقي حکومت پاتې شوی دی د دې چارسدې نه ورته ملګان او ایم پی ایګان سلیکټډ ادارو ورکړو د باغ درې نیم کالو کې د دې چارسدې څه خدمت کړې یو خبره ورسره نه وه یو جمله یو ټکی ورسره نه و خو پته لګېدا چې ستاسو خواري ستاسو محنت او زما سپېړې دا په دونه بدې لګېدلې دي چې په نبزو پټوله جلسه عوامی نیشنل پارٹی ایمل ولی او مولانا فضل الرحمن صاحب په نبزو پراتو مولانا صاحب ته غلط نوم والے او ته ما ته غلط نوم والے نو دا خلک به تا په دې خوښ کی تا غلط دا کردار چې کې نو بیا لک شیشه کې ځان ته وګوره من خو چې درته دړو په سترګو کتلې دي نو دا شادو نه کم راته نه ښکارا شو شادو مخ د شادوګانو کې یو نسلی د شادوګانو کې ملا پیدا کړی هغه ته دا انګریز ورته په انګریزي کې ریډ بټ منکی وای سرکونی بيزو دا ماته مکه شیخ او نور په کردار د ارس سره پراته دی لکه دا خبره نه کوم دې څه سوچ کوي چې دا سیاست په پدې چمکاو شي ما ورته اول ویلی چې موږ د حیا او د غیرت سیاست کړی دی نور سپکو سره حیا نه کیږي سپکو ته په یو قدم کوزیږي چې څه وایي خوله کولاوی دا څوک په ورله بده خوله ورکوم او دا خوله به ورله زوی د خپل ایمان نه ویم بیمانه ستا په شان ایمان سره چې موږ څه لوبه کوو هغه بیا ته ګوره په شپاړسم تاریخ دا پښتانه دا ستا په شان ایمان والے چې دی دا انشاءالله دی دا فیصله کړې ده چې دا ګند او دا فتنه دا به انجام ته رسي ګران وروڼو دی به د بنیګاله نه نه د منیګاله نه به دی راځي او دی به رانه په اشنغر کې په مدارتوب الیکشن ګټي او وی سیلاب زدگانو لبزم نو دی ترناو که خم سیلاب را غلو تاسو اولی دا دی ترناو که چه سوک را غلی دی دیر اینه دی را غلی زکا که ورطا پتا وا چه دی للاڑم نو زمان اگه خبر ورطا یاد وا پختنو دی دا کمیس پر دو بخ کلو وا پس ایلیگا نو دی دا وزیر اعلی سر پا لیکاپٹر که را غلی دی دا چارسده کالج تا د پړانګو سټیډیم ته دغه یو کمشنر د پیښور دا نوکران یې ساتري دي نوکران هغه ورسره را روان دي زما ډي سي ورله بریفینګ ورکي په کم مخ نن خدای وزیر اعظم نه دی نن خدای یو عام انسان دی بلکې چې کوم ممبر ځان ته وایي دا غي ممبر نه استعفا ورکړی دا ډي سي شرمې دم دا دلته د افسران دا د مداري د منیګالا نوکران دي کو دا د عوامو نوکران دي او پرون بیا د ورده والا
عوام ته زور خي چې کو عوام روزي او احتجاج کوي نو پولیس والا زمونږ رونه دي زمونږ د کلو د چارسدې پولیس د کم ځای دی د کلو علاقو پولیس والا دي دا ټول مونږ پیژنو دا څه نه ده چې څوک پکې نه وي خو که څوک د چا ذاتي غلامي کوي نو بیا دغه احسان شاته وایم چې ګوره ستاسو مول مونږ له راځي په ورده کې په سرکاري دفتر کې سرکاری غلامه مکوه دمداری غلامه مکوه تاسو را دی عوام غلامانی ہے دا دی عوام پر ٹکسونو تاسو تا تنخواگانے ملاوی گی دا دی عوام دا پارا ساسو برتیانی شوی دی دل دا ڈی سی نوالک دا آگے عملے کلاس فور ڈی پی او نوال اسپائی دا دی عوام دا سہولت تا پارا راستی کو منگ پوئی گو چ څوک د چا ذاتی غلامی کوي دا د اشنغر خوره ده او دا د اشنغر پښتانه دي موږ بیا چل راځي چې غوړی په نهغه ګوته نه روزي نو ګوته به ورته لږه کږې خو دغه غوړی به راوکاږي ګران وروڼو دا زموږ ګټه ده دا زموږ ګټه ده چې پرون اشنغر د اشنغر پښتنو مداری ریجیکټ کړی دی منگ ٹول خلق دا دے علاقے دا ترناو تمانزے وہ تمانزو کے دا چھے کم میدان ہو دا دونا میدان نا دا چھے دونا خلق دے برداش سرے دا حکومتا سرے دا وسائلو سرے دا منتونو دا ٹول صبح نا خلق را گن شوی دے دا گئے تعدادو انشاءاللہ دا تعدادم خودے منگ دا خی دا چھے کم پاتے دے نورم تیرا گن کڑے دے دے پاتے بانے با انشاءاللہ عمل جاری ساتو دا صفائی دا مهم بجاری ساتو صفائی نیم ایمان دے گرانو رونو نیم ایمان دے او منگ دا ایمان کرده دے چا منگ بدا گندگی صفا کو منگ بدا گند را گندو سوک چیزا منگ مشرانو پس خبره گئی سوک چیزا منگ قوم پس خبره گئی سوک چیزا منگ خور پس خبره گئی اگا منگ نبرداش کو نی پریدو زگرانو رونو کو دا ٹول پی ڈی ایم پا مشترکا دا خپل خور پا پختو پا غیرت روتے ما ولاڑیم نو انشاءاللہ دا ہر پختون نو میدا تمائی چو ہم دا قصے با ماسر پا خپل خور دا اشنگر خور پا غیرت رو پا پختو را پاسی ہر سڑے بسان نے عمل جوڑا دے دا دے پرونو خبر دا آخری خبری دی آخری سلگے دی انشاءاللہ دا دے سلگو جواب پورلا پشپاڑا سم تاریخ ورکو زدہ ٹولو یو بارے بیا دیر مشکوریم دا خپل مشر توید لڑیر زیاد مشکوری ہم کہ دا ماحول جوڑ کر او مال مو خراب رجی تاثر دے یو سو خبر حکم دا مولای صاحب لڑیر زیاد مشکوری ہم آگ و رزم ٹول روز منگ سر گر زیدے لے لے ننم نیت گرے دے انشاءاللہ گر زوبا پرون اگی خبر حکلنو دا اگی دے خبر سر دڑم پرون مولانا صاحب سر بے گا زناس تو منو خاندلے وی دا خلق کسی کئی وی بنا وی گرم آیا خو خوروان بی من خو سیاستان خلق یو کله بخپل منس کې لګه یخی کله به لګه ګرمی خو چې د بار نه راځي او د بار نه بیا داسې فتنه راځي چې هغه هم زما مذهب ته خطره ده هم زما پښتو ته خطره ده د دغه خلاف موږ لکه د غر په شان مضبوط ولاړ یو کو هغه زیم کو هغه مولانا صاحب دی انشاءالله دا زموږ د شریکې پښتو ده او دې وخت کې موږ دا عقیده کړې ده چې دا پښتو به په شریکه ګټو.